تاسو د افغانستان تولید موټر وینې ټول ماشومان را سره راځي کې دي او غواړي چې د وطن په دی تولید موټر کې چکر را سره وځي گاونډي او هیوادونو څخه راتلل او غي ماشینونو درې رقم کار کو خدا چې د افغانستان تولید دی بیا 15 رقم کار تر سره کوي سلفی صد کار ټول د موږ په کمپنی کې تر سره کیږي او سلفی صد د بیټرینو د افغانستان تولید دی لا صفر څخه شروع تر سل پورې بالکل د افغانستان کې د بیټری جوړیږي سل په سل ګارانټي ورکو چې اوس داخلي تولیدات ډیر ښه شوی دی کیفیت یې ښه شوی دی تمام محصولات چې میبینین تولید وطن او کوم اوسه اوس نه کومرګه چې دلته زموږ خپل هیواد کې جوړیږي تولیدیږي پیل نه تر پایه پورې مکمل په افغانستان کې جوړیږي پکې تاسو ګورئ دا د الف نه تر ی پورې رحمت الله و برکاته د سنرایز افغانستان لیدونکو هله د ټولو روغ جوړ او خوشاله وسی سباون مومند او زلبیاستا سو په درانه چوپړ کې د افغانستان په خپل پلازمینه او د افغانستان د نندارتون نړیوال نندارتون په مرکز کې حاضر یو لیدونکو سورز وړاندې مونږ تاسو ته دلته پرونه درلوده چې د صنعت په برخه کې نړیوال او ملي نندارتون پیل شوی دی چې دغه نندارتون شاوخوا وو ورځې به دوام کوي او په دې نندارتون کې مونږ بیلابیل ډوله غرفې مو تاسو ته در وښودلې له افغانانو سره وغږېدو د دې تر څنګ د ایران هیواد څخه چې تاجران راغلي او خپل صنعت یې دلته راوړی د هغوی سره وغږېدو خو دا چې ځینې صنعتي توکي د افغانستان تولیدات پاتې وو نو هڅه مې وکړه چې نن دلته راشمه او تاسو سره دغه صنعتي توکي تولیدات د افغانستان شریک کړم و به ګورو چې دلته نن د افغان تولیداتو صنعتي توکو سره چې مخ کیږو کوم چې مونږ ته نوی وي تاسو ته نوی وي او تر اوسه مو نه وي لیدلې یا تا باور به مونږ راځي چې دغه تولید افغانستان لري او دغه موټر چې تاسو اوس مهال وینئ چې زه پکې ناست یم دا برقي موټرې دي ګرچې داسې تقریبا یو کال نه ډیر وخت شو چې د دې موټرو په فابریکه کې ما تاسو ته خپرونه چمتو کړې وه خو بیا هم دلته چې دا نندارتون ته راوړل شوي دي غواړم چې په دې نندارتون کې هم د دې موټرو په اړه تازه معلومات تاسو ته درکړم اخوا ته چې تاسو وینئ برقي موټر سیکل یا زرنج هم دوی جوړ کړی اخوا ته یو بل ډول موټر دی چې هغه هم دوی جوړ کړی داسې بیلابیل ډوله نور موټرونه هم دوی جوړوي تولیدوي خو اوسمهال یې دلته دې نندارتون ته فقط څو ډوله راوړي دي نو دا موټر
چې دی برقی دی د برق په واسطه چارجیږي په اړه به لا ډیر معلومات زه تاسو ته درکوم دلته دغه شرکت چې دی یوه بله خبره بیا دا ده چې دوی د بیټریو تولید هم لري کومې بیټری چې د سولرو لپاره کارول کیږي او د دې ترڅنګ په موټرو کې کارول کیږي دوی هغه تولید هم لري د هغې په اړه به هم وغږیږو خو پیل کې غواړم چې دا موټر روښانه کړو او لږ پکې وګرځو تر څو تاسو هم رفتار وګورئ دونکو تاسو د افغانستان تولید موټر وینئ او دازه هم لک تنگ ده بس په دې هیله چې د وطن په دې تولید کې تاسو ټول چکر ووهی او ترې خوند واخلئ تاسو وینئ چې ټول ماشومان را سره راجګ شوي دي او غواړي چې د وطن په دې تولید موټر کې چکر را سره ووهی په دې موټر کې نو تک بیا ځان ته خوند لري مزا اوس وطنی قابلی پلاو ازبکی پلاو ملنگ پلاو او ماهیچا پلاو په خوان سره نوشی جان کړي واو څومره خوندور دي پام کوه چې ګوته ونه خوره په ویرجینیا او لاس انجلس کې مخامخ او ټول امریکا کې په انلاین ډول ترلاسه کولای سي مزا ورجی لکه د مور د لاس پخلی نړیوال او ملی نندارتون دی او تاسو اوس مهال چې وینئ نو د افغانستان تولید موټرونه دي او دلته مې تر څنګ ډاکټر اسیب الله بارکزی یو تن د دغه فابریکې مسؤول را سره ولاړ دی یا هم ستړي مه شي بارکزی صاحب ژوندی اوسئ ښه صحت مو ښه دی په خیر راغلي ګرچې مونږ تقریبا یو کال مخکې درغلي و هلته مزار شریف کې ستاسو فابریکې ته او ډېر معلومات مو د دې موټرو په اړه ورکړي وو بیا تاسو ویل چې موږ هڅه کوو چې داسې نوي تولیدات نوي بڼې ولرو نو د دې په اړه که راته وایئ چې اوس مهال څنګه فابریکه مو فعالیت لري په کومو مواردو برادر گرامی سلام اول خدمت شما دوم خدمت تمام بیننده های شما اسم اسیب الله بارکزی است سرپرست کمپانی امین نور هستم در ولایت مزار شریف و ما قبلا تولیداتی که داشتیم قسمی که شما یادآور شدین ما موترهای ما تقریبا 12 نوع موتر ما تولید کرده بودیم که بعضی مشکلات تکنیکی داشت اونا را ما مشکلات شرفه کردیم حال 3 موتر را که اینجا شما میبینین که ما آوردیم از امون جمله اینا به پارکای میادین هوایی است و پارکای تفریحی است و ضمناً به فروشگاه های بازار ریکشای را که میبینین ریکشا 3 تایر است برقی است از 300 الی 500 کیلو وزن با خود میبره و همچنان این زرنج را که میبینین زرنج یعنی زرنج باربری است اما 4 تایر داره متفاوت با زرنج های دیگر به شکل موتر است که این پترول است این ماشینش یک سلند و 300 سی سی است لیتر داره و این دارای 5 گیر میباشه که یعنی انتقال میتا یک تن مواد میتونه انتقال بتن همانند از این تقریبا ما 9 نمونه دیگه در مزار داریم که شما قبلا او را دیده بودیم که یک نمونهش همو آشپزخانه سره بود که او را ما فعلا کارش تکمیل شده یعنی
در بازار ممکن وام بخیر برای در پالی از این فعالیت های ما فعالیت های بیتری است، فعالیت های تولید بیتری است که به تعقیبش تولیدات چودن است که ما از تماما نشه این موارد داریم، میشه کنها را براتان با تصویر بکشانیم. دیر خزب و پختو که در غفل لیدون که تشریح ورکم داده موتورون بلکم سایده نو دوستان و لکسنگا چه بارگزی سه بویل آغا موتور چه ده نو زیادتر بیا پا پارکونو که در غسی هوایی دگر که مثلا دیر خط کارول که دیا و بیا خصوصا پارکونو که نو ماشومان چه لار چه در غسی چه پکیکینی چکر وحی آغا بیا زنگر خون لری او دانو درکشا دول یا دسی زرنج دول برقی موتر ده چی سمر وزن ده دره سوا تر پینزه سوا کلو ده دره سوا نه تر پینزه سوا کلو پوری وزن وڑی او ده موتر پا شکل که زرنج ده سلور تیر را لری او ده پترول پا واسطه ده ده ماشین بیا گرزی او ده ده وزن یو تن پوری ده وزن وڑی نو بارگزه سه بوایی چی مونگ ده بیتری و تولید دلتا پا وطن که لرو لپیل نتر پایا مکمل بیتری دلتا تولیدیگی آقا با هم پا تاسو باندی او گروه و معلومات به شریکرو ده سدی بارگزه سه ده دی پڑه کرد برادر اکرامی یک ماشین پنجکاره نجاری است که اولین بار توسط شرکت ما در افغانستان طراحی و تولید شده که ما این را به شکل نمونه اینجا آوردیم و دیگه تولیدات خود در اونجا داریم. این پنج کار نجاری را میکنه. تا به حال ماشین هایی که می آمد از ایران و پاکستان اینجا می آمد که اونا سه کار نجاری را میکنن، اما این پنج کار نجاری را میکنه و این با کیفیت ترین و عالی ترین محکم ترین ماشین پنج کار نجاری در سطح افغانستان است. ډیر ښه دوستانو، دا ماشین هم د امین نور شرکت لخوا دلته د افغانستان په مزار شریف ښار کې جوړ شوی دی چې 15 رقمه د نجارۍ کار ترسره کوي او د بارگزی سه په وینا چې پخوا به دغه ماشینونه د ګاونډیو هیوادونو څخه راتلل او هغې ماشینونو درې رقمه کار کوو، خو دا چې د افغانستان تولید دی بیا 15 رقمه کار ترسره کوي. ورزو دا د افغانستان تولید بیټری هم ګورو. تولیدات شدن ما این گیره هاست، گیره های مختلفی که داریم، این یک نوع گیره هایش آوردیم نمونه ای، ما تقریبا ده نوع گیره هایی که به وزن های مختلف هست جور میکنیم. این بخاطر چی هست؟ گیره هایی که به مستری ها کار میه، چیزهای پیچاوی گپایی را که تاو میتن. اینا پولی های جنراتور هست، پولی های جنراتور در افغانستان ضرورت بشه. بله ها پولی های جنراتور هست یا مکمل. دانو ده جنراتور آقا وسایل تو که چی؟ اتاویږي چې پیل کې چې جنراتور پیچالانی یاد دي تر څنګه غا لبړ غوندې کنه چور کړی بیتری های ما هستن که بیتری های ما از 30 امپیر شروع میشه، ده 10 امپیر نه شروع کیږي تر 240 پوره دای کار کوي. دا سوپر ای پی پنامه دی او بل چې دی دا د شپک دیش نه دیوالای تر 240 پوره دای دی دا و هم چنان دا سان پاور پنامه دی چې دا هم د دیش نړیوالې تر 240 پورې که په منځ کې شپېته دی، څلوېښت دی، اتیا دی، یو سل شل دی، یو سل پنځوس دی، یو سل شپېته دی او 240 دی. تاسو ګورئ چې قطرونه هلته وړار دی، یو دوه درې بېلابېل ډولونه یې دلته شتون لري. نو دوستانو، دا دي د وطن بیټریانې چې د سولار د موټر او داسې بېلابېل ډوله د رڼا د برېښنا لپاره کارول کیږي. 100% کار ټول د مونږ په کمپنی کې ترسره کیږي او 100% دغه بیټری نو د افغانستان تولید دی. لا صفر څخه شروع تر سل پورې بلکل د افغانستان کې دغه بیټری جوړیږي چې په سوپر اپ باندې سوپر ای پی سوپر ای پی افغان پاور او سن پاور په دې درې نومونو دلته افغانستان کې بازار ته وړاندې کیږي. سلور ویشت ولایتونو کې د بیتریګانې اوس خرڅیږي. سلور ویشت ولایتونو کې دوستانو تاسو کولی شئ چې دغه د افغانستان درې ډوله برند یا دغه نومونه چې ما تاسو ته وښودل دا بیتریانې په سلور ویشت ولایتونو کې ترلاسه کولی شئ او مکمل کار په افغانستان کې د کیفیت په اړه به یې راته بارکزی صاحب وویل. پالی کیفیت او ګارانتي او وارنتي ورته ورکوو. دا د اوا پلیت نه نیولې په هر خانه کې تر یو دیرش پلیته پدې کې لري په هر خانه کې. دا شپږ خانې لري ټول. د دې نه اوا پلیته دي، د دې یو دیرش پلیته دي، دا 240 نور چې دي څلوېښت دي هر نخ پلیته لري. هغه بله چې شپېته دي هغه یولس پلیته لري، هغه چې دیارلس پلیته لري هغه اتیا دي، او هغه چې اولس پلیته لري هغه 140 دي، او دیرویش پلیته چې لري هغه 150 دي، او هغه چې 15 پلیته لري هغه
یو سل شپیته دی او یو دیش پلیت چلری اگه دو سو شل دی دیر خواه ماشالله او گارانتی ورانتیم لری؟ او بلکل گارانتی ورانتی شپاک میاشتی گارانتی که تر سلور کالا انشالله کار کهی تو مونگا پا خپل موترونه چی مونگا کار آخیسته ده سلور کار هم ده اوز چه ده بامده موترونه که تاسو ده بلکل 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 دوستانو ده موترونه چی گوره ده افغانستان تولید دغه سی ده افغانستان تولید بیتری پا که کار ول کیگه نو زما هم هیله دغه ده چی ده خپل وطن تولید و کار وی ده ده پزه چی بهرانی بیتریان اخلی او ده ده تر سنگ ورانتی هم لری شپاگ میاشتی شو خواه ده بارگزی سی پا وینا چی سلور کالا خصی تاسو تا دوان انشالله آقا بسید نو دیر منانا بارگزی سی پاس تام منانا خوشحال شو پلی دوان اکتر باگ منانا دیر کو بیا هم خراغ لاست لکه څنګه چې می پیل کې تاسو ته ویل نن نو زما هڅه دغه ده چې تاسو ته د افغانستان تولیدات در وخایم او دغه کوڅه چې تاسو وینئ په دې نندارتون کې دغه برخه نو زیاتره شامپو پوډر صابون او داسې بیلابیل ډوله توکي دي کریمونه نو له نیکه مرغه دلته زه داسې یو غرفې ته راغلم چې دلته هم په دغه شرکت کې افغان تولیدات دغه صابون شامپو پوډر او داسې نور جوړیږي ورور می ترسنگ ولار دے دوی بے پاڑا رات اللہ دیر معلومات راکی بیا ہم سٹڑے مشی ورور جوڑ پا خیر سلام علیکم اللہ ہم خوشحال آباد اللہ رشی منگ تم وقت راکو کور دے ودان شرد دے وسی آباد اس منگ شب اعتماد شرکت تولیدی کارخانہ دا شپیلن پا افغانستان کی پالیت کو نم مبارک دے نم زیارمل شنوار دے شرک اعتماد شرکت رئیسی دیر خشنوار سب سمر وقت کی خپلا دلتا دغه فعالیتونه لري تاسو مون خو تقریبا دولس کال کیږي چې تولیدات لرو په خپل افغانستان کې دولس کال کیږي چې تاسو دغه تولیدات لري او مون نو خبر نو دا خو راځي ان شاء الله د نور نندارتونونه به موشي تاسو به کړی شي او دا ټول چې دي دا تولیدات داخلي دي په ښه کیفیت سره تولیدیږي او خلک هم ورته راضي دي من لا نورم کوشش کو چې خپل تولیدات معیاري کو او د خلکو مخه د خارجي نه راواړو داخلي ته خدای مو وځلو او خدای مو وچلو په کار کې درته لا پرمختګ غواړم مننه خوشاله اوسې ځکه چې دغه واقعا د وطن لپاره د یو ویاړ خبره ده او د دې تر څنګ د دغه شرکت کارخونې لخوا زیاتره زمون هیوادوالو ته به د کار زمینه مساعده شوې وي د دې په اړه راته ووایه چې دغه نندارتونونه نو تاسو ته ډیر ګټور تمامیږي اول ما خپله مثلا دغه شرکت اول ځل دی زوینه او ډیر ګټور دی یو خو خلک راځي ګوري بل خلک د خپل داخلي تولیداتو څخه خبريږي بلديږي ورسره کیفیت ضعیفه کیفیت دا ټول ورته پته لګي او په دې باندې اوس وخت ټول افغانان خوشاله کیږي چې زموږ دومره کارخانه دلته فعالیت لرو خود کفا کیگو دا خیرا خود کفا یو یعنی کسی فکر رو که پینزا آتی پیسا دا منگا خود کفا یو یعنی تولیدات داخلی منگ دلتا لرو پا افغانستان که او لام نورم کوشش کو پدی برپا که دیر خواه دلتا اس محال مثلا سمر تولیدات تاسو لری کم کم توکی تاسو تولید مون خو دو بخش که تولید تولیدات لرو چی یو پا پودر جامو انزل پودر دیم او بل دا جامو انزل صابون دیم او په دې کې بیا په هر رنګ کې په هر کیفیت باندې مونږ هغه ولایت ته هغه کسان چې مونږ نه غواړي چې کیفیت جګ کړي د بعضې ولایتونو سطحه لږه ټیټه ده خلک غریبان دي هغې ته یې په متوسطه سطحه باندې جوړو
نو فعلا په دو بخشو کې مونږ تولید کوو. ډیر ښه. دغه صابون دی او دغه پودر بیلابل ډوله رقم. نو اوس مهال خو زیاتره خلک دغه اوتومات ماشینونه، دا برقي ماشینونه کاروي چې دا جامې پیل مینځي. نو هغوی بیا د ماشینونو ته ځانګړي پودر چې اخلي هغه هم شته، هغه هم مونږ سره شته. دا چې دي دا ځانګړي پودر دي چې په دې کې مونږ د هماغه اوتومات ماشین دپاره استعمالیږي او په ښه کیفیت دي. یو ځل یو مشتری چې مونږ نه واخلي هغه بار بار مونږ ته په دې کې بیا زنګ وهي او د دې نه استفاده کوي. او د غیر لرو چې په لاس باندې اینځل کیږي هغه ایرانیان ورته دستي پودر وایي، په لاس باندې استعمالیږي. نو هغه هم لرو او ماشینې هم لرو. ډیره مننه کور ودان. بس تاسو ته پرمختګونه بریاوې غواړو. څه پیغام څه وینا لري ټوله نړۍ کې زموږ هیوادوال ویني؟ مننه کور ودان. زما ټولو نړۍ کې خپل افغانانو ته دا خواست دی چې د خپل افغاني تولیداتو څخه استفاده وکړي، سل په سل ګارنټي ورکوو چې اوس داخلي تولیدات ډیر ښه شوي دي، کیفیت یې جګ شوی دی. د بې کیفیته تولیداتو څخه دې ډډه وکړي. په نوم د دلته یو واسلین یو مواد دي چې هغه د میو ظرف شوي دي او د پوډرو لباس شوي دي چې هغه په افغانستان کې خلک یې په قطۍ کې اچوي او توضیع کوي. هغې چې دی ډېر امراض منځته راوړي، د سرطان دي، د جلد اساسیت دی چې هغه ټاکي ټاکي کوي، ډېر خلک ته شکایت کوي. نو مونږ د خلکو نه خواست لرو چې د هغې نه استفاده دي ونه کړي. نو دا چې خیر که ارزانه دي خو هغه خام مواد دي، هغه معیاري ډول نه لري. او د دولت نه زموږ دا خواست چې په دې کې مونږ سره همکاري وکړي او د دې مخه ونیول شي. ډېره مننه. خوشحاله شو مهرباني تاسو ته راغلاست، مونږ ته وخت راکړو. مننه. دون کولنه کمر غزه چې دلته د وطن تولیدات وینم نو د زړه خوشاله کیږم. او دغه تولیدات به په خوا د نورو هیوادونو څخه افغانستان ته راتلل. وسله نه کمر غزه چې دلته زموږ خپل هیواد کې جوړیږي، تولیدیږي. تر څنګ مې دلته جی صاحب ولاړ دی، له دوی سره به هم یو څو خبرې ترې ولرو. ستړی مه شي، بیا هم جوړ په خیر الله. د سن رایز افغانستان یوټیوب چینل نه تاسو زموږ جوړ دی ودان جونګر خیر الله ژوندی اوسئ. مننه. پیل کې که زموږ لیدونکو ته ځان وپیژنو. نوم یې عبدالرشید ناصری دی، د لگزري واشت د شوینده توکو تولیدي کمپنۍ مسؤول یم. د افغانستان یو صنعتکار یم. په افغانستان کې وطني تولیدات تولید کوو. د شوینده توکو په دغه تولید لري تقریبا د تیرو څلورو کالو راهیسې موږ په دغه وطني تولیداتو فعالیت لرو. د مواد شوینده بخش کې، د پودر بخش کې او د مایع ظرفشوی بخش. مایع ظرفشوی چې ورته وي د کاسو مینځل، مایع او د دې ترڅنګ پودر او داسې نور. او په کوم ولایت کې؟ په تولیدات مو په کابل ولایت کې دي، په مرکز کې او نور ولایتو کې بیا برانچونه لرو، نمایندګان لرو چې هغو ته خپل تولیدات لیږو. څنګه بیا بازار لري افغان تولیدات؟ الحمدلله اوس په خلکو کې یو ملي ذهنیت جوړ شوی چې هغه خپل وطني تولیدات اولیت ورکوي. یعنی باور وکړه چې څوک دلته مشتری راشي سخت افغانستان یا د افغانستان تولید باندې جوړ باندې ویني، هغه اولیت ورکوي. او موږ هم خپل خلکو ته کیفیت اولیت ورکړی دی، ښه کیفیت خلکو ته وړاندې کړو او داسې یو کیفیت وړاندې کړو چې خارجي هغو سره مقابله وکړي. ډېر ښه، بریالي اوسئ. لا پرمختګ تاسو ته غواړم حاجي صاحب. د دې تر څنګ که دا راته ووایي، تاسو خو دا دوه ډوله تولید لري، بیا په دې دوه ډولو کې څو ډولې دي؟ په دې دوه ډولو کې خو بیا ډیزاینو هغه دي، سایزونه دي. مثلا لس کیلو، یو کیلو، اته سوه ګرامه، پنځه کیلو، بیا مختلف دي. خپل مشتریانو د اسانتیا دپاره مختلف سایزونه په نظر کې نیول. مثلا یو فامیل ضرورت لري لس کیلو ته پیسې لري، بل فامیل پنځوس افغانو ته، سل افغانو ته تولید. موږ داسې د خپل هغه ورته جوړ کړي دي تولیدات چې هغه غریب فامیل هم له دې نه استفاده وکولای شي. یعنی مختلف سایزونه دي پکې. څه پیغام وینا لري؟ او د دې تر څنګ دغسې نندارتونونه خصوصا تاسو لپاره څومره ګټور تمام؟ موږ لپاره خو نندارتونونه یو مهم او اساسي غدي زموږ لپاره دي. خو مهم خلکو نه هم تقاضا ده، د خپل وطنوالو نه،
دا چینل ما افغانی دی او وطن ما افغانی دی لدین وطنال خپل وطنی تولیدات وطنی تولیدات اولیت ورکی او د وطنی تولیدات لو تولید کوونکو څخه بیا دغه د شخپل په کیفیت تولیدات وړاندې کی دا چې موږ د نور خارجي تولیداتونه مخنیوي کوو نو هغه په خاطر چې موږ په خپل وطنوال خپل شوړ کوو او تر څنګه له حکومت نه موږ د تقاضا ده چې خلک دې ته جوړ کی خلک دې تغه وکي چې خپل افغانی تولیدات باندې ټاکس کم او بیرون تولیدات باندې ټاکس زیات کی تر څو خپل جوړ نکو خپل مصرف نکو او بل خلکو ته ونه رسو موږ خود کبا کې جنا د کار زمينه مسایل او بالکل د وطني تولیداتو کې دا اوس کماجرین راځي کدل ته نور مشکلات دي د دوغه د استخدام لپاره یو ځای ځای افغاني تولیدات افغاني شرکتونه دي افغاني کارخانی دي نو د لپاره ش زمينه برابر ده په افغانستان کې اوس ډیر مننه جی سي مننه تاسو ته مننه ډیر مننه خیر راغله هر کله راشي الله ورا والا خلاص کور ودان ډیره مننه ډیره مننه څنګه د کاروبار ژوند الحمدلله د الله رحم دی او د الله نه ډیر خوشاله یو چې الله تعالی دغه کار د پاره منګه انتخاب کړیو افغانستان کې داسې یو کار چې لمړی ځل دی داسې یو کار کېږي منګ ډیر د الله ناراضي او زمنګ پسند کې زمنګ وطنوال هم خوشاله دي د دې تولید څخه ډیر ښه څنګه فابریکا کې مو دی ورځو کې تولیدات شته پروسس روان دي کنه الحمدلله زمنګ تولیدات 90% چې دی تکمیل شوی دی 10% پاتې دي هغه 10% په دې خاطر پرې خېده مونږ ول شاید چې نمایشګاتا دوستان راشي چارواکي راشي کېده شي وي چې مونږ اوس هم یقین نکو بای چې مونږ کارخانه ته راشو د کارخانه تولیدات 10% باندې د پاره پرې خېده ان شاء الله نمایشګا چې خلاص شو د خیره بیا به غلس په صد تولید کې کمپات دي هغه باندې تکمیل وره ډیر ښه نو تاسو یوازې د غبات پکی تولید لري کنه منګه تنا باد پک تولید دي بیا په دې کې نو بیل بیل ډولونه دي او د کې ډولونه خوړیر دي د کې دیوالی شتا په دیوالی کې ساده او ریموټ سا سرمیزی شتا په سرمیزی کې هم ساده او ریموټ دي زمینی شتا چاغي کې هم ساده او ریموټ دي و سره چتی هم پکې جوړ کړي هم دغه پکې چت هم جوړ کړي او له پیل نه تر پای پورې مکمل په افغانستان کې جوړي ټول مکمل څومره چې دغه پکې تاسو ګوري دا د الف نه تر ی پورې پلاستیکی مواد د خارج نه راځي هغه هیواد چې هغه تیل ولري د تیل نه د دې دانه جوړيږي زمنګ د دانه د ایران نه راځي د تایوان نه راځي د روس نه راځي او د سعودي نه راځي ډیر ښه عمل نه دوستانو ته پیژنې لیدونکو ته هغه چې وس محل مونږ ویني یو دوه درې دانې پکې کمعرفي کې وي پیژنې پاړې معلومات ورکې چې دا مثلا دا پکې کوم ډول دی پکې خو دا چې دا د ای بی ایس نه جوړیږي او په خپل دلته چې دی کې هم د استفادې شیدا د لوور د پلاستیکي پکو څخه د میټیریل څخه دا او د کې مونږ دیوالی فیلنر چې نمونې تاسو ګورې نمونې لګیدلې دي هم ساده لګیدلې دي هم ریموټ لګیدلې دي هم د سرمیزی هم پم د شکل او سره زمینی هم پم د شکل نو دا تاسو دوستانو وینې دلته بیلا بیل ډوله دا پات پکې دي چې ریموټي هم دي او دا سی ریموټ لري او دلته دغه مواد دي نو دای مواد نه جوړیږي زبدار واخلم بیا نو هر رنگ ته بیا مواد ټول یو شان دي خو رنگونه به توپیر مواد چې د ای بی ایس مواد چې جدا یې خې دي د به رنگونه دي مثال منګه د دې د غرنګ راخلو دغه ګردې رنگ دا چې د څوک چې څنګه فرمایش را کې موږ د ماغه فرمایش کې دا رنگ ورته جوړو پکې رنگونه به خاص درې رنگونه کې دي چې یو سپین رنگ دی یو نکری دی او یو تور رنگ دی درې رنگونه کې دي خو دا رنگ چې دی دا مختلف ډیزاینونه کې دي دوستانو دلته تاسو ویني چې د دې پکې دا بیلا بیل ډوله وسایل یا تو کی چې په دې پکی کې کارول کیږي نو دانه دانه د غلطۍ خې دي او دا ټول مکمل دلته په افغانستان کې او تاسو په کارخونه شرکت کې جوړي
ډیر مننه کور مو ودان ژوندۍ وسې پیغام وینا لري. پیغام خو مې لومړی د وطنوالو نه دا دی چې راشي نندرتون ته او د نندرتون نه لیدنه وکړي او دلته وګوري چې زمونږ افغانستان څومره پرمختګ کړی دی. دویم پیغام مې د خپلو وطنوالو نه دا دی چې د دغه دولت تر شا ودرېږي. دولت باید ولس حمایه کړي او ولس باید دولت حمایه کړي. ولې چې دا دولت دی موږ یو، که دا دولت نه وي خدای نه خواسته که دا لاړو بل به کوم دولت راځي. باید یو بل ته لاس ورکړو، څنګ ته څنګ مخکې لاړ شو. د یو لاس نه ټک نه خېژي. نه خېژي. ډېره مننه. خوشحاله اوسې. کور ودان افغانستان. الله دې خوشحاله را، الله دې هر وخت راواله. خوشحاله سو پرې دودې. ډېره مننه. کور ودان. سلام بیادر بیوازم، خوب استین؟ بخیر، صحت تان خوب است؟ وقت ساعت زندگی بخیر میگذره؟ تشکر میکنم، سلامت باشین، شکر الحمدلله. در اول در مورد خود اگر معلومات بتین، در مورد شرکت تان. تشکر میکنم از برنامه شما. اسم محمد طاهر است، یکی از مدیران شرکت تولید مواد غذایی شکر کنند بخش. بسیار خوب، خوش شدیم. این تولید در کدام ولایت افغانستان دارید؟ ما تولید خود در شهر مزار شریف تولید میکنیم. شهر مزار شریف آمدین به کابل در این نمایشگاه. بله بله دقیقا. میشه در مورد تولیدات تان مکمل معلومات بتین؟ بسکیت است، کیک هم است به نظر. تولیدات ما از قبیل بسکویت است، کیک است، ویفر داریم، چاکلیت است، جوس لبخند است، کاکاو داریم و همچنان چاکلیت. خوب، بسیار خوب. مواد خوراکی سازمان. بسکیت چاکلیتی است به نظر. بله، این سلطنت به نام سلطنت یاد میکنیم، ویفر سلطنت. ویفر سلطنت. بله، به نام از مارکه لبخند است. قیمت ازی در بازار چند است؟ قیمت ازی در بازار مخ فروش میکنیم 230 افغانی. این را دکاندارا 5 افغانی فروش میکنند. هم یک تار 5 افغانی. بله، یک تار. شما هم بستیشه 230 افغانی میفروشین. دوستان و تاسو وګورئ، دا بسکیټ د افغانستان تولید دی او د دې قیمت نو په بازار کې خار کې په 15 افغانۍ دی. ما بهرني لیدلی دی چې دلته له بهر څخه افغانستان ته راځي، د دې له نیم نم کم وي، دومره به وي، دومره کم وي او قیمت 15 روپۍ وي. خو دا چې زه وینم واقعا دغې تقریبا درې برابره راځي او قیمت 15 افغانۍ دی. نو هڅه وکړئ چې د خپل وطن تولید وکاروئ. دغسې زموږ دا ګل ګل ورونه زیار کاږي او د دې تر څنګ دلته د څو کسانو لپاره د کار زمینه هم مساعده کړې ده، یو څو کورنیو ته حلاله نفقه ترې رسیږي. نو هڅه وکړئ چې د خپل وطن تولید وکاروئ، ښه کیفیت کې وکاروئ او دغسې ډیر واخلئ نسبت د نورو څخه. دیگه از این محصولات ماست به نام سوپر ساندویچ. بیشتر از زحمتان اون وزیر ما فکر میکنن این بسکیت هندی است. با وجودی که تولید وطن است، در وطن خود ما شما تولید میشه، این بسکیت خود ما تولید میکنیم. مردم فکر میکردن که خارجی سیندی است. دا او گوره دا هم دا وطن تولید ده. ده دا بستبندی چی او گوره دا، پاکتونه او گوره دا، کتای چی او بینه. بیخین و باور دین رازی چی که از وطن باشه. همی بستبندی شه که میبینیم. دیگه واقعا جای افتخار از با ما. تشکر از شما که شما با وطن در این بخش خدمات انجام میتین و توانستین که از این تولید وطن داشته باشین. تشکر، سلامت باشین. از این محصولات نگفته نباید بگذره، از این محصولات طرف های خارج هم صادرات داشتیم. بسیار خوب، خوش شدید. قازاقستان از این محصولات صادر کردیم. میره ملک بود. یک محصول دیگه است به نام ترکمن. پوره در این نمایشگاه خلاص کردیم متاسفانه. اما از این محصول است، سوپر ساندویچ است. از بسکیت دلایت از اینا ما صادرات داشتیم. دا او گوره دوستانو په تصویر کې لا ډیر ووینه چې بیلابیل دوله تولید دوی لري. بسکیټ دی، کیکونه دی، دغسې چاکلیټونه دی او د دوی په وینا چې حتی د افغانستان نه بهر هم دوی خپل تولیدات صادر کړي دي.
بسیار زیاد تشکر. این طور نمایشگاه ها برای شما چقدر مفید و خوب تمامش. تشکر میکنم. سلامت باشین. این نمایشگاه نو پیشتر گفتیم بر شما محصولات فکر میکنن که محصول خارجی است، از خارج وارد افغانستان میشه. همین نمایشگاه باعث میشه که از تولیدات وطن خود باخبر میشن. بالکل. این جای خوشی است. تمام محصولاتی که میبینین تولید وطن خود ماست. خیلی احساس خوشی. واقعا ما هم احساس خوشی کردیم. تولید وطن میشن. شاید ما از این تولیدات در بازار دیده باشم خوی فکر نکردیم که افغانی باشه. دقیقاً. واقعا جای افتخار است. تشکر. بخیر باشید. زنده باشید. شکر از برنامه‌تون. سلامت باشید. باشید. دون کو تاسو د افغانستان د صنعت د نندارتون او خصوصا د افغانستان تولیدات مو قتل په دغه خبرونه کې چې ما تاسو ته درو خودل دلته د صنعت په دی نړیوال او ملي نندارتون کې هله دا چې د پام وړ مو ګرځیدلی وي او زه په دې برخه کې ډیره مننه کوم د مزوري جو څخه هغه هیوادوال چې زمون په امریکای هیواد کې اوسیږي خصوصا په ویرجینیا او لاس انجلس اغوی کولای شي چې په مخامخ ډول او د دې ترڅنګ هغه هیوادوال چې بیا په ټول امریکای کې اوسیږي کولای شي چې په آنلاین بڼه دغه وریجې ترلاسه کړي او د وطن خوندور قابلي پلو ازبکي پلو ملنګ او داسې نور نوشجان کړي. تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لویه او مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شه. د خدای په امان. مزه اوس وطني قابلي پلو ازبکي پلو ملنګ پلاو او ماهیچا پلاو په خوان سره نوشی جان کړي. واو څومره خوندور دي. پام کوه چې ګوته ونه خوره. په ویرجینیا او لاس انجلس کې مخامخ او ټول امریکا کې په انلاین ډول ترلاسه کولای سي. مزاوري جی لکه د مور د لاس پخلی. زمونگ چینل سبسکرائب او د زنگ بٹن کیک آگئی. لخکل ویڈیو گان سخا خوان بخلی.